د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د شهادت فضیلت او د شهیدانو کورنیو په وړاندې زمونږه وجایب ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایي: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. ژباړه: تاسو ګمان ما کوئ هغه کسان چې د الله په لار کې وژل شوي دي هغوی دې مړی وي، بلکې هغوی ژوندي دي او د الله په نیز باندې هغوی ته رزق ورکول کیږي. دوی په هغه څه باندې خوښ دي چې الله جل جلاله دوی ته خپل فضیلت ورکړی دی، او همدارنګه هغه څه باندې دوی زیری ورکوي چې په دوی باندې هیڅ ډول ویره به نه وي او نه به هم خفګان وي، او دوی ته به د الله جل جلاله د نعمتونو او د فضیلتونو زیری ورکول کیږي، او الله جل جلاله د مؤمنانو اجر نه ضایع کوي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله انسان د دې لپاره پیدا کړی دی چې ځمکه آباد کړي، او همدارنګه الله جل جلاله انسان ته دا حق ورکړی دی چې د دغه ځمکې او د خاورې د ساتنې لپاره کار وکړي، او په عین وخت کې الله جل جلاله د بشریت د نفس د ساتنې لپاره بیلابیل قواعد ایښي دي چې په هیڅ ډول تجاوز پرې جایز نه دی، او یا هم داسې کارونه یې منع کړي دي چې په ځمکه کې د فساد لامل ګرځي. ځکه چې دغه ډول کارونه په دې معنا ده چې ګویا په ټولو خلکو باندې ته تیری کوي، او که چېرته دې ساتنه وشي نو په دې معنا ده چې د ټولو خلکو ساتنه کوي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. څوک چې یو نفس بغیر د دې چې د قصاص یا د بل نفس مقابل کې ووژني، او یا هم د ځمکې په سر باندې فساد وکړي، نو د دې دا معنا ده چې ګویا ټول خلک یې وژلي وي، او څوک چې د دې ژوندېوالی رامنځته کړی دی دا معنا ده چې ګویا ټول خلک را ژوندي کړی وي. د آبادۍ او د ځمکې د را ژوندي کولو موخه د بیلابیلو موخو څخه ګڼل کیږي چې ډیره مهمه موخه ده چې دا د قربانۍ پرته نشي رامنځته کیدلی، او دغه قربانۍ هغه انسانان ورکولی شي چې هغوی خپل دین او هیواد ته اخلاص ولري، او همدارنګه دوی د دین، هیواد او د با امن ژوند په ارزښت باندې پوه شي. نو همدا ده چې دوی په خپلو نفسونو او مالونو باندې قرباني ورکوي، او د دغه موخې د لاسته راوړلو لپاره کار کوي، او په دې سره دوی د الله جل جلاله سره په هغه کامیابۍ تجارت کې شاملېږي چې په هیڅ ډول سره هغه پښیمانتیا نه لري. په دې هکله الله جل جلاله په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. يقينا الله جل جلاله دم من عن سخا داغوي نفسنا مالنا خسي دي دي په مقابل کې چې هاوی تبا جنت ورکوي. دوی د الله جل جلاله په لار کې جګړه او جهاد کوي، دوی هم وجل کیږي او نور خلک هم وجني، او په حق سره په تورات انجیل او قران او په نور آسماني کتابونو کې د دې وعده شوې ده. همدارنګه د انسانانو لپاره به جزا دوی د بدلی ورکول کیږي، او الله جل جلاله دوی د پاره ډیر هغه څه غوره ټاکلی دي چې د نورو د پاره نشته، ځکه چې الله جل جلاله دوی ته د نیت او همدارنګه د اخلاص له کبله ډیر څه وربخي. الله جل جلاله فرمایي: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. کچرته مونږ او تاسو نظر او فکر وکړو نو شهادت په خپل د الله جل جلاله په لار کې یو لوړه مرتبه ده، او د لوی موخو د جملې څخه ګڼل کیږي چې الله جل جلاله ته پر انسان نږدې کیږي، او دا د الله جل جلاله ورکړه ده. یوازې هغه چاته ورکوي چې هغوی سره مینه لري، چې د انبیاو او د رښتینو خلقو څخه وروسته د دوی مرتبه ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ومن یطع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. همدارنګه الله جل جلاله به دوی د قبر د عذاب څخه وژغوري، او د قیامت د عذاب څخه به یې وساتي. په دې هکله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه بیلابیل احادیث راغلي دي چې ټول په همدې باندې دلالت کوي. او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جبریل علیه السلام څخه پوښتنه هم وکړه، نو د هغوی مقصد هم همدا و چې الله جل جلاله به شهیدانو ته لوړه مرتبه ورکوي، او همدارنګه د دوی ځای به نیغ په نیغه جنت کې وي. نو له همدې لپاره هغه چاته چې الله جل جلاله د شهادت مرتبه ورکړي او د دې فضیلت هغه په آخرت کې وګوري، نو هغه به د دې امید او هیله ولري چې یو وار بیا دنیا ته راوګرځي او سوسو کرته هغه شهید شي. په دې هکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیلابیل حدیث راغلی دي، لکه چې فرمایي: هیڅوک به داسې نه وي چې هغه جنت ته داخلیږي او هغه به دا خوښ ګڼي چې یو وارې بیا دنیا ته راشي، یوازې د شهید پرته چې هغه به د دې هیله او امید لري چې یو وارې بیا دنیا ته راوګرځي، او د دې هیله لري چې په لسګونه زره باندې هغه یو مړ شي او دغه عزت ترلاسه کړي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شهادت د مرتبه او د فضیلت پاکله فرمایلی دي چې زما د پاک ذات باندې قسم وي چې زما نفس دغه په لاس کې دی، زه دا خوښ ګڼم چې د الله په لاره کې شهید شم او بیا ژوندی شم، او دا یې څلور او درې کرتی تکرار کړم. نو له همدې لپاره صحابه کرامو هم ډیر زیات حرص درلودو چې شهادت ترلاسه کړي، او د دې د ترلاسه کولو لپاره یې هڅې کولې. په همدې ترڅ کې عمر بن الجموح رضی الله عنه هم د بدر په ورځ، بیا له هغې وروسته د احد په ورځ باندې د همدې هیله درلوده چې ولاړ شي، خو د بدر په ورځ پرې نه ښودلی شو. نو هغې وروسته بیا د احد په ورځ باندې خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغې او ورته ویلې چې ما پرېږده چې جنت ته ولاړ شم. همدارنګه د اسلام مبارک دین د میړانې، د نفسونو د ساتنې، د مالونو د ساتنې، د ابرو او همدارنګه د بیلابیلو د حقوقو د ساتنې دین دی. نو د دې ساتنه خپله د ایمان یوه برخه ګرځولې ده، او څوک چې د دغه اخلاقو او د ادابو ساتنه کوي هغه لوی موخې ترلاسه کوي، او څوک چې په دغه لاره کې وفات شي نو هغه شهید دی، ځکه چې شهادت یوازې یو ډول نه دی بلکې بیلابیل ډولونه لري.
په دې اکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې د خپل مال په دفاع کې مرشي هغه شهید دی او همدارنګه د دین او د ویني او د خپل کورنۍ په دفاع کې هر څوک شهید دی نو له همدې لپاره هغه لوړه مرتبه لاسته راوړي او هغه ته به نیغ په نیغه جنت ته لیږل کیږي. په رښتینې توګه شهید هغه څوک دی چې حق ته غاړه کیږدي او اخلاص ورته ولري او په دې لاره کې قرباني ورکړي. او همدې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې دې لپاره جګړه وکړي تر څو د الله جل جلاله کلمه لوړه شي نو هغه به د الله په لاره کې وي او شهید لپاره په دنیا او آخرت کې بیلابیل اجرونه دي. د هغه نوم به په دې دنیا کې د ټولو ته روښانه وي ځکه هغه د قربانۍ لپاره یوه مهمه بیلګه ګرځېدلې ده چې هغه میړانه ترسره کړې ده او هر څومره نسلونه چې تیریږي د هغې یادونه به په ښه توګه سره کیږي او د قیامت په ورځ به هم هغه ته بیلابیل داسې څه ورکول کیږي چې نورو ته نشته. نو زموږ هغه شهیدان چې خپل ځانونه یې د هیواد په دفاع کې شهیدان کړي دي او هغوی کورونه او کورنۍ شاته پریښي دي زموږ او تاسو ټولو دا وجیبه ده چې د هغوی حقونه پوره کړو او هغوی ته د عزت په توګه وګورو او د هغوی هغه څه ادا کړو چې هغوی د هیواد لپاره ترسره کړي دي. نو له همدې لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه بیلابیل حدیثونه راغلي دي. هغه هم دا فرمایلي دي چې څوک د الله شکر ادا نه کړي څوک چې د خلکو شکر ادا نه کړي هغه د الله شکر نشي ادا کولی. همدارنګه مونږ او تاسو ټول باید د هغوی د وارثینو لپاره چې مور او پلار او کورنۍ غړي د لاسه ورکړي دي عهد او وعده وکړو چې د هغوی اړتیاوې پوره کړو او همدارنګه ځینې وختونه د هغوی سره پاتې شو او د هغوی سره ښه چال او چلن وکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم همدارنګه د شهیدانو د کورنیو او د هغوی د زامنو د پاملرنې او بیلابیل نور مثالونه یې ورکړي دي چې په دې کې د جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه کورنۍ وه چې د هغې د ساتنې لپاره یې بیلابیل ګامونه پورته کړي دي. هغه د موته د په ورځ باندې شهید شو او له هغې وروسته بیا واړه اولادونه یې پریښي وو. همدا و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر وکړ چې د هغوی د ساتنې لپاره باید کار وشي ځکه چې د هغوی پلار وفات شوی و. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې شریک نه لري او همدارنګه زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. زموږ او ستاسو وجیبه دا ده چې د شهیدانو د کورنیو په وړاندې خپل وجایب ادا کړو او هغوی ته ښه ژوند برابر کړو ځکه چې د هغوی پلرونو خپل ځانونه دې لپاره قربان کړي دي چې موږ ته ښه ژوند برخه کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه چا لپاره چې د شهیدانو کورنیو ته پاملرنه کوي او د هغوی د زامنو ساتنه کوي د لوی اجر غوښتنه کړې ده. همدارنګه په دې لاره کې نور حدیثونه هم راغلي دي چې په همدې باندې دلالت کوي. همدارنګه د شهیدانو د کورنیو پاملرنه او هغوی ته هغه څه په مقابل کې ورکول چې هغوی موږ ته راکړي وو او همدارنګه هغه حقونه د هغوی ادا کړو چې په موږ باندې دي ځکه چې په دې هکله بیلابیل د زید بن اسلم رضی الله تعالی عنه څخه چې هغه د خپل پلار څخه نقل کوي او عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه سره یو ځای یو بازار ته ووتو او هغه کیسه بیانوي چې د یوې ځوانې ښځې سره مخامخ شو او هغه ورته همدا وویل چې دغه میړه شهید شوی دی او له هغې وروسته د هغه اولادونه پاتې دي چې کار کوي نو د هغې لپاره یې د هغې د پاملرنې او د هغې د حقوقو د ادا کولو لپاره بیلابیل کارونه وکړل. په همدغه کیسه کې د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه موږ ته د دې ښودنه کیږي چې باید د شهیدانو په وړاندې هغه څه سرته ورسوو چې د هغوی ترسره کړي دي او همدارنګه زموږ وجایب د هغوی د کورنیو په وړاندې هم همدا دي چې هغه باید ادا کړو. زمونږ په زمانه کې هم مونږ او تاسو که وګړي وي او که ادارې وي باید د شهیدانو د کورنیو او د زامنو لپاره پاملرنه وکړي او هغه څه ترسره کړي چې هغوی ته پاملرنه وي. همدارنګه د هغوی د زامنو د درس چارې باید پر مخ یوړل شي او هغه چارې ورته وړاندې کړی شي چې هغوی د هغې مستحق دي او همدارنګه د هغوی د اولادونو ساتنه وشي او په دې برخه کې بیلابیل کارونه ترسره شي. نو له همدې لپاره په دې حقله هم بیلابیل داسې مثالونه راغلي دي چې ټول په همدې باندې دلالت کوي لکه د موسی علیه السلام او د خضر علیهم السلام هغه کیسه چې د
دوه ماشومان لپاره وا او دا غوی پلرونه وفات شوی چې په دې اکله هم په قران کریم کې آیتونه راغلي دی او د دې خودنه کوي چې دا دیوال ساتنه وشي او دا غوی لپاره باید خژون برابر شي. نو موږ او تاسو ټول ته دا لازمه ده چې باید خپل ځانونه قربان کړو او د هیواد د ساتنې لپاره او همدارنګه د هر مصری باید د خپل هیواد د ساتنې لپاره اخلاص ولري او همدارنګه په دې لاره کې قرباني ورکړي او د دغه هیواد ساتنه وشي. همدارنګه ټول باید په یو سب باندې ودرېږو او د یو وګړي تر شا ودرېږو او د خپل پوځ او د پولیسو او د ټولو هغو ادارو لپاره چې د دولت ادارې دي کار وکړو او ترهګري او همدارنګه تندروي ډلې او ګډوډي او فتنه له منځه یوسو او په دې برخه کې د دولت سره یو ځای کار وکړو، ځکه دغه ډلې په دین او دولت دواړو باندې خطر دي او د هغوی له منځه وړل زموږ دینی، هیوادنۍ او انساني وجیبه ده. په پای کې د الله جل جلاله څخه غوښتنه کوو چې زموږ شهیدان وبخښي او همدارنګه زموږ ګران مصر د هغې پوځ او پولیس او ټول ولس د بدیو څخه وژغوري.